شاروخ امي شو قاتو شاروخ امي وقار دي زل والار دي وقار بنن سبا شاتو نوي سارا بايل نشواني سلمان شكوى وقار اوت شو او ډیر خفګان کې پاتې شو وقار ته خو بیخي خراب که ما ته خو یو رم زما نه کوو اوس کور شو کنه کنه راشي ګیم باندې کیراسته او دا زیاده غری کنه نه ویری چکر باندې کیراسته کله کال په نو شو نه کله زیاده کله پی چوګر ټول کړه باندې کنه باندې دی کې بالا اکثر کا ورتي او خراب کړی سو وقار ته اوټ کړی ها سلمان بلا چکم والا سلمان ماري كده سلمان کے پاس صديق ريز يا خراب كفرن بي بالواني ولي صديق انا خراب شو كاولا كده؟ بلا چکا مو لگے دا وید بانی چکا لگے دا خوا کار دی کتا سی بالا را مخام خبر کو دا لگے نہ کس نے کر لیا جام بیر سین سنی ہے جو زما کو بجے ملا چ جو کم دیا بو جو نا نا پی دی خراب ہاں ہاں ہر یو بال گکینی زنی اب گکینی صفاسی اواز تیز چکالا گیم کینو نا پی سی جوڑول پکاری چی سی پدی خرچہ کول غواڑی شو پدی خرچہ کول غواڑی نو مخ موجودہ حالات چ کم دی کنا سلمان سره د پیسو په تلاش کې دی نو د پیچ میز غم نه کوي سو دانګا بانګا نه راځي که چا مانی ارته تیریږي هغه څه خلک دی لا ضرورت دار چې بیا لا پیچ ټیک دی ها ها دی خبره چې سعودا کیسه ها
It's gone. It's gone. Missed the catch. Catch. The man has missed the catch. Catch the match. Good game. Try again to best. Next ball before six. No. Already you are good batsman. Baller Sabar Gwal. Sabar Gwal is second one now start. He will try to take the wicket. Oh, good balling. First one, he will get the two wicket. And the second one, he will give him seven runs and now get the wicket. Very good. So it is the Waqas Ahmed, his six ball and 11 runs, 1-6, 1-4. I think this is the last one and very useful for Sabar. Very good balling. Sabar is change of pace, the ball. Therefore, he is the successful balling. He want to miss the ball. And because this batsman, he want to power 2-3-6 want. And the crowd is waiting for the six. And no, it lost his no ball. Sabar, no ball. Sabar is satisfied for ball. Its last war is score is 55 and 4 to 1. Batsman active. Atif is very busy batsman. He will try more, but he is not hit. I think he's out of palm. Atif is out of palm. He wanted to six, but unsuccessful. Four runs. Atif Aslam is at last ball is 4 runs. His second best man is Amir. At last 3 ball he can play now. Umpire is Sadiq. Very gentleman. He has got more advantage and the tournament. And give some minute interview to this match and this tournament. Oh! Salman Butt has been the first match of the tournament. And he want to get the money. He's not thinks about the match. Oh, five or 60 runs. 60 want to win. Manid. I think I will go for the field, but I'm never fielding. I can't fielding now. Lokman? Second innings. نو وقاره نور مسافر ته لیک اسپیشل یو میسج ورکا چې خپل مونږ او داس کوي او روزه ده او ډیرو کې سیناستي نو خیر دې فضل وخت مته راوي بداد مسافر د فار یو خاص میسج دی اسپیشل میسج دی چې په داسې لاند ټنګ وخت مونږ ته د سی برابرۍ سنگري شو کو کنه او د دې تخکاری د ټول ماحول نه خبردار شو نو دا دې ډیره خوش قسمتي وګني دې وخت کار سره د خپل غم نه نشي خلاص کېږي د دنیا غمونه یو خلاصې بل راغلي او په موږ باندې د الله لوی رحم دی چې په خپل کور کې دې خلاصې موږ خپل کم دغه ریکارډینګ کوو کنه او کم مې مزه موږ الله را کړی دي نو په نامه کینیډا او سعودي عرب هر ملک ته وګوري خو تاسو نظام پکې نشته لکه الله پاک موږ دلته څنګه را کړی دي نو موږ د الله پاک نه ډیر شکر گزار یو او ټول مسافر ته موږ سپیشل دا سلام کوو چې بس الله خوشاله او آباد لره او موږ چې څه کوو نو ستاسو دپاره یې کوو او که تاسو زموږ دپاره څه نشی کولی نو خدای دې موږ بندي لري تاسو نه خو پاتې ده خو موږ نه خو به نه پاتې که نه نور روژه ماتې ده ماشاءالله ښایسته 15 شپږمه روژه ده ډېره ښایسته ده سور ده ښه عبادتونو سره په مینه محبت سره او زما وروڼو ټولو ته دا میسج دی چې خپل منځ کې مینه محبت کوي رمضان کې ساتئ دا په میاشتو کې یو میاشت دی چې الله پاکې مطلب ده چې سنت په فرضو ګرځي او پردې یو په اویې بدلوي نو هر یو شي خپل خیال او خپل دغه برابرو ساتئ خپل مېز کې ورولي مینه محبت ساتئ او څه کسان داسې دي چې هغوی مطلب دې وخت
سوچنه فکرونه کی دی کنه یا بل ټینشن کی دی ټینشن کی دی مال حال خړېری د دنیا ریو شی خړېر دی خو چې الله پاک ته د خپل سکون په دین کې نه ملو کړی کنه نو سکون په دین کې مال حال کې نه ستري ما خپل په دین کې نه دا زموږ دیندار کی او چې سړی دیندار شي نو پاک دی یو شی کمې نه او خدای پاک زموږ په ټول په حال رحم وکي او موږ چې دا سکو او دا سونه سړي روغ سي حتی لختر دی الحمدلله دا کسان د باندې وګورو ته دا جاوید خان دی دا اوس مطلب دی چې اخوا ته روژه ماتې مبین دی لواړو او خبره داره چې خوشګوار مور ګری مونږ هم ګورو چې یو روژه ماتې دلته وړو را ما جوړې ته زمونږ هم خیال دی خو ګورو کنه ځان جوړو او ځان جوړو دی پیر نه هیله نشو جوړې دی ان شاء الله جمعې ته هم ټرای کوو چې ان شاء الله ستاسو لپاره موږ سپیشل دغه چې کم دی نو میسج کوو دا د دې سین نه د دې ماحول نه او نور به تاسو موږ سو یو بس الله هم خوشاله وباد لره تل خوشاله اوسه او انشاء الله روسته به تاسو له نیو میسج درکو نو کوشش کوم لګه د مالو هر دینه پاس په مدد یو بریک له بریک نو واپس بیا راځو ام تاسو سره بیا خبرې کوو تاسو خبرې کوو الله پام ور پیښه دلی شادلی خان ها شادلی خان اوکي بای ټیسټنګ